وړو ماشومانو زړو السلام علیکم د مستر شین چینل نه دغه دم روغت راکړې چې خوله مې زنه مې وای دوستانو صدا سي وخر اغلې زمو په معاشره کې جزتا نه خپتم نه خپا زتا ته ګیلا ته ماته ګیلا زتا خپ کوم ته ما خپ کې زتا نه تختم ته ما نه تختی مطلب سړی ادم جی خزي نه تختی سړی ادم ز تا پس خبرې ته ما پس خبرې نو ګیله مې زکه وکړه و زما یار چې و د خوګانې دوستانو لکه ګانه را یاد شو کنه ظلمونه دي د غم یو داسې ماحول راغلی چې کم خوازی غمونه دي څوک د لوږې مري او څوک د مستۍ نه مري د مستۍ نه ډېر کم مري ځکه چې مالداره په دې ملک اوس ډېر کم شو خو زه به یو خبره وکړم چې زموږ د خوراکۍ سره کوم ظلم شوی کیمرامن صاحب داده دی سو میلیون دی د خیر سره دای درم درم جی څنګه درم درم دای درم میړه دی جی یو په کورونا کې بیلو او بل چې کوم دی بیا په ګرانې کې بیلو دا درم میړه په اولو کې بیلو په اولو کې څنګه بیلو توی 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 کنا نو په اولو کې څنګه بیلو جی دا خیراتی وړ کوم راغلی دی الله تبا او برباد کړو خاونې تلې نو هغه ټرک لا ولاړو نو هغه کې نمبر نو د خپو د لاندې د خلکو راغلی چکنی چکنی بو نو د اولو بورې خوسه کې چې دا خاون لا شم وته ملو ده ما خو لازم یې نیم دی او ته جاري نو خور ما ته مخ کې تا ویلو کړه تا را ته ویلو کړه ها وا مخ کې دې پلار دې کیمرا مین را ته ویلو کړه ما ته کې یو خو دوستانو اوس دې خزې دا قسم خو له اجازه خاون کوم نو زه به نسمن خاون نه کوم زه به اوس مالدار خاون کوم نو د دې نمبر او ارسه به تاسو ته در کوم د دې مکمل او د کیمرا مین ما ته صفات کړه وې دا ډیره خسته ده دغه سې ده کنه وا وا لکه ګوره ده بلکل بلکل جی وی بورم دا بورم دا بورم دا هورا خا خلق خیسته دا نو خوراکی تارا توی چی تو ولی غریب خاون سر واده نکی دنن نپس بزن اسمان سری سر واده دا سر نکوم او مورید جی وی دنن نپس بزن اسمان سری سر واده نکوم نو دا نسمری نازه شده که شازاده می سری خو خوراکی بیسو قبلی نا نو اسی مخ کې د سخ غلدار ته وې خورکې چې د دې زړو نه دي سو بچي مچي شتا کنه د زړو خاوندانو نه می د یو خاوند نه می دو د بل خاوند نه می دریو او د بل خاوند نه می صدور یو بمړ کیدو او بل خاوند